د ناقراره زړه له چاړو قرار رانه کو سرې ګریوان له یار د زلفو مې یو تار رانه کو زما وجود چغې وهلې چې یخني مې کېږي کور کې څادر زما د رو رو خورندار رانه کو دا ووایه یاره زما وجود چغې وهلې چې یخني مې کېږي کور کې څادر زما د رو رو خورندار رانه کو دا بیا ووایه دا شعر زما وجود چغې وهلې چې ساړه مې کېږي یخني مې کېږي کور کې څادر زما د رو رو خورندار رانه کو ما به هم خپل ولس پوی کړی وې د ژوند په معنا درمن لاله ما به هم خپل ولس پوی کړی وې د ژوند په معنا خو وخت مختصر او خولې ډېرې وې چاوار رانه کو وخت مختصر او خولې ډېرې وې چاوار رانه کو او هر یو سړي د خپله وسه پورې لوټ کو وطن هر یو سړي د خپله وسه پورې لوټ کړو وطن هر سړی دا چغې وهي چې چا اختیار رانه کو او زمونږ ګوتې د نغمو دپاره جوړې وې خو چا د ټوپک په ځای په ګوتو کې ستار رانه کو دا بیا ووایه راته زمونږ ګوتې د نغمو دپاره جوړې وې خو چا د ټوپک په ځای په ګوتو کې ستار رانه کو او څه شعرونه نور دي چې ارشاد د زړه د درد د احساساتو په ماتم کې لوی شوم د زړه د درد د احساساتو په ماتم کې لوی شوم پښتون وګړی یم ځکه خو په غم کې لوی شوم د مخ سرخي راله سېزلې د بارودو لمبو که څوک یې مني او که نه په جهنم کې لوی شوم د یو بل خپې وهي د یو بل په سرونو خیږي علمه څه به درته ویم داسې علم کې لوی شوم رقیب ته ګوره ما ته نښې ښیي د یار د کوڅې دې جوړ خبر نه دی چې زه په دغې چم کې لوی شوم رقیب ته ګوره ما ته نښې ښیي د یار د کوڅې دې جوړ خبر نه دی چې زه په دغې چم کې لوی شوم او د جهالت تیارې مې ځان ته نږدې پرېښې نه دي ساده هر څوکه د حالاتو په تور تم کې لوی شوم ډېر ښه دی او بې حیایۍ نه مخکې لږه شان حیا وکړم ګناه له دواړه سترګې وتړم ګناه وکړم تا چې ګرانۍ له زور ورکړی ما ته لار وښیه خېټې له مړې وکړم سیب او کغلا وکړم او څه بلاګانې دي د ورځې څه د شپې وباسم د خپل وجود نه په خپل لاس ټولې تیارې وباسم ګناه له دواړه سترګې تورې کم ورغاړې وځم په مسله باندې بیا کښېنم توبې وباسم او د خپل بچي د مستقبل را سره غم نشته دی خو د ګاونډي دپاره خپل ځان نه خولې وباسم او په استغفار مې محبت ته جوړه لاره کړله او په درود مې د دیدن لاره هواره کړله په استغفار مې محبت ته جوړه لاره کړله او په درود مې د دیدن لاره هواره کړله انسان لا سکې چې خدای ته به دې ورسوي که د دیدن جذبه دې لږه بې قراره کړله او ته د پټي په پوله کښېنه او سګرټ ډکوه ته د پټي په پوله کښېنه او سګرټ ډکوه خو څه خبرېږې چې ځواني دې د چا خواره کړله او دغې جنۍ چېرته په لاس و د یار نوم لیکلی دغه جنۍ خلکو په دې باندې سنګساره کړله دغې جنۍ چېرته په لاس و د یار نوم لیکلی دغه جنۍ خلکو په دې باندې سنګساره کړله دومره انتقام دې رانه ناخلي دا رنګین ماښام دې رانه ناخلي راشئ لږه دا لیونۍ پوهه کوي مرمه ګورې ګام دې رانه ناخلي راشئ لږه دا لیونۍ پوهه کوي مرمه ګورې ګام دې رانه ناخلي او هسې دې په لارې کې خپه نیولی شي خیر دی زه سلام دې رانه ناخلي او زه ملګرو ژوند کوم د دوی په سر دا مینه د قام دې رانه ناخلي د خپل ارمان په قبر ماتو بنګړو ته کښېنم که د مین په مزار بلو ډیوو ته کښېنم یو خوا د زلفو سوری بل خوا غرمه د سپین مخ چې تنګ په سوري شمه پاسم غرمو ته کښېنم ته ماله مرګ خوښوې زه تا له ژوند غواړم ته به مې سره ته کښېنې زه به دې خپو ته کښېنم او ما د سړې سړې کې ما د جرګو سړې کې چې پښتنو ته پاسم چې پښتنو ته کښېنم چې ته رایاد شې ساده په جار جړلی نشم د نغري په غاړه د اور لوګو ته کښېنم